کنه درې پنیشمنت وایا ټیم نشته ما سره درې پنیشمنت وایا ولې چا ټیم درکړې سو پنیشمنت وایا دلته یار شیر چا ټیم درکړې ټیم نشته چا ټیم درکړې چا ټیم درکړې آوستا خور د ټیم ورکړې د دیوانا ویلکم دیوانا ته تر ته کلمه تیر کتالم بلینې دي ته تیر کنام ته تیر کلمه تالم بلینې دي قسم وکا څنګه جمعه دام زبلې بنه لام بلې لام بلې پنیشمنت وایا زیشان درې پنیشمنت وایا درې پنیشمنت لام بلې دی ولی مالا جواب را تا ولی لام بلې تا سره لسکم سل کسان دی ټولو ته چیلنج ورکوم زیستا په خور سپورت کوم سلام بيدم ما ته دوه درې کسان دی سم درې سوا ټول ته چیلنج ورکوم زمانه دی گیم من کی ستا پهلا پنیشمنت کونه کی بچا پړنی شي ته نې سه کونه کی چا پړا دستا کونه نه کونه کی بچا پړنی شي دویم پنیشمنت چې دا چاغه دی دیر تی سینس دا چاغه دی دیر شین چې دا چاغه دی دا خلګو غداس استا غداس دی دا خلګو غداس یې داسې معمول استا غداس دی دومره غټ دی په ما اکاونټ ما بین کوا بڑوا کنزل کنزل پلی کا سپیا کتا ما نه گیم غټو کنا کنزل مکو مټی زی ډبل راتلو پر په باثروم کې نه دریم پنیشمنت په ګیره دے ټول فل په ګیره په مخ نه په ګیره به تور ماسک لګی ستا پهلا پنیشمنت کونه کې بچا پهلا نشي پهلا پنیشمنت کونه ټومنټ کې بچا پهلا نشي ستا دوه پنیشمنت ما ته بخیټه خې ستا دریم پنیشمنت ډبل راتلو پورې په داسې ټیټی کې ودار اچل وکې ډبل راتلو پورې جی نه بڑوا استا خزه وغه انت ته زس د لکنجر ښکار پنیشمنت کې دې درو کې یو کې هاي انا کو پنیشمنت دې درو کې یو کې ټیټه کولې نه زپر ګیم پلی کا ګیم پلی کا ټو ډبل ټاپ یا نه کنه وښتو کنه ټوپي را لو وښتو کنه ایڈوانس کرا لا ټوپي وښتو ها ټوپي در وښتو ایڈوانس کې ټوپي در وښتو ټول ډبل ټاپ یا رانو خان نن را بسره بننګ کې جګرا نن بڑوا برامن زلي ډبل ټاپ یا رانو ټول ډبل ټاپ